بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذا ما غضبوا هم يغفرون عزت مندو لدونکو او ردونکو مسلمانان اورونو الله جل جلاله مونږ د یو بد صفت نه منه کړی یو او داغه رسول صلی الله علیه وسلم چې د مؤمن صفت دا دی چې کله غضب او غصه ورشي نو بخنه کوي او معافی کوي او چې کله یو څوک جهل او ناپوهي وکړي د ده په شان کې نو دی هغه ته معافی کوي واعرض عن الجاهلین او د نبی صلی الله علیه وسلم وصیت خپل امت ته دا دی چې غصه مه کوئ لا تغضب وصیت دا دی چې غصه مه کوه خو عزتمندو زمونږ په دې نننی دې اوسني پروګرام کې چې تاسو د پیغام پښتو تلویزیون نه اورئ په دې مسله ځان پوهیو چې هغې ته غضب مضموم وایي هغه غضب دنیوي چې د دنیا د پاره وي او د هغې د وجې نه ستا د خولې نه حرام او د لاسونو نه حرام کارونه وځي کنزل دروغ بدنامه وهل قتل او د بل په حق او په مال تجاوز کول دا د نه کیږي د دغه غصه مضمومه ده او دا انسان فالوان نه دی چې هغه غصه نافذوي لیس شدید بالسرعه انما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب قوت او فالواني اغدا شكل انسان ته غصه ورشي نو خپل ځان کنټرول کی اغه ته فالواني ویل کی اغه ته قوت او ځواني ویل کی نو د دې وجه نه مونږ ویلی و چې غضب دوه قسمه دی یو ته وای غضب مذموم او یو ته وای غضب محمود نو غضب محمود کم صورت کې دی هغه په هغه صورت کې دی چې کله د الله د حرام شیانو بې حرمتي کیږي او په هغه صورت کې دی چې د الله په حقوقو باندې یا د هغه د نبی په حق باندې تجاوز کیږي کله چې یو شرعي منکر د یو چا نه صادریږي په هغه صورت کې غضب هغه محمود دی او دغه غضب محمود دا د نبی صلی الله علیه وسلم صفت هم وو لکه مخکې مونږ حدیث ذکر کړ په تیر پروګرام کې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به کله واز کوه نو احمرت عیناه او غصه به شو او د موسی علیه السلام په صفت کې هم ذکر شو د بل دلیل په دې خبره باندې چې دا غضب په بعضې وختونو کې صفت د انبیاءو دی الله جل جلاله مونږ ته خبر راکړی د غضب د یونس علیه السلام نه په خپل قوم باندې لیکن دا غضب یونس علیه السلام د الله د پاره کړی و چې هلته دې قوم د الله د حق په مالی کوله د الله بندګي یې نه کوله تابعداري یې د پیغمبر نه کوله هغه ته غصه ورغلې وه ځکه په سوره انبیاء کې راځي وظنون اذ ذهب مغاضبا فظن ان لن نقدر عليه فنادى في الظلمات ان لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين مہی والا یونس علیہ السلام کله چې لاړی غصه و خپل قوم ته نو دلته ګوره د ذکر شو چې غصه کول کله کله محمود دی چې یو څوک د الله په حق تجاوز کوي نو ورته غصه پکار ده حر بې حرمتي د الله د احکامو د الله د دین کوي نو هغې ته غصه پکار ده دارنګه غصه انسان د پاره جایز ده کله چې یو څوک د هغه په نفس تعرض کوي د هغه په مال تعرض کوي د هغه په اولاد تعرض کوي او یا هغه څوک چې د هغه حمایت او ساتنه په ده فرض ده او په هغې یو څوک تجاوز کوي نو د خپل ځان د نفس او د مال او د عزت د دفاع دپاره غضب پکار دی ځکه د انسان غصه کیږي پر پاڅیږي چې څه په وس کې وي چې هغه سبب چې دی غصه کړی هغه سبب ختم کیږي
دا هم غصه به محمود دی کله واجب ګرځيږي خو لیکن د دې غصې سره سره چې کله مسلمان ته ورله یو متجاوز په مقابل کې چې د ده په مال او په نفس او په بدن تجاوز وکړي ځکه من قتل دون مالی فهو شهید چې د خپل مال دفاع کوي غصه به کوي چې څوک ستا مال په زور غصب کوي ستا مال لوټ کوي او ته به او ضرور غصه کوي نو خپل ځان دفاع به کوي هغه به وهي هم حتی تر دې چې وژنې به چې هغه ستا مال باندې تعرض کوي نو دا به د غصې نه کوي او یا ستا په نفس تعرض کوي ستا په عزت تعرض کوي لیکن مؤمن چې کله دغه غصه هم کوي په حدودو د دین کې به وي موافق د حق او د عدالت سره به کوي ځکه چې فمن اعتدى علیکم فاعتدوا علیه بمثل ما اعتدى علیکم الله فرمایلی دی چې څوک دې په حق تجاوز وکړي ناحقه ستا په مال ستا په نفس او ستا په عزت باندې تیری وکړ نو ته تجاوز پې وکړه خپل انتقام ترې نه واخله لکه څنګه چې ده په تا باندې تجاوز کړی دی او ستا ته ضرر رسولی دی نو د حدود نه به نه اوړې مثلا جزا من جنس العمل ورکولی شي قصاص او بدل اغیستلی شي ولکم فی القصاص حیات والجروح قصاص کتب علیکم القصاص نو دا خپل انتقام او بدل خو اغیستلی شي د مجرم نه خو هغه وخت کې بیا د غضب ستا مضموم ګرځېږي چې اعتدا صورت ونیسي د خپل حدود شرعي ونه پکې ور واوړې هغه وهل کړي ته قتل وکړي هغه صرف په چپیړه گزار کړې ته په چاقو باندې وکړي هغه یوه کنځره کړې ته ورته درې څلور کنځري وکړي دا نو بیا ستا دپاره جایز نه ده دا بیا اعتدا ده دا بیا د حد شرعي نه تجاوز کول دي نو خلاصه دا ده چې غضب دا د بني آدم د نفسونو یو خوی او عادت دی دا چې مضموم یا ممدوح ګرځېږي یا ښه یا بد ګرځېږي دا هغه آثار او هغه مقاصد چې په دې غضب باندې مرتب کېږي د هغې د وجې نه که چېرته دا ستا غضب په دې باندې غلط آثار مرتب کېدله قتل نه حق راتلی ضرب نه حق راتلی کنزل نه حق راتله بدنامه نه حق راتله تجاوز نه حق راتلی نو دا مضموم دی او که ستا په دې غضب باندې ښه آثار مرتب کېدله منکر منع کېدی ګناه منع کېدله د یو چا د حق نه دفاع کېدله خپل حق ساتل کېده خپل مال حفاظ مال دې محفوظ کېده خپل دین دې پې محفوظ کېده خپل عزت دې پې محفوظ کېده نو په دې صورت کې بیا ستا په دې غضب باندې ښه مقاصد مرتب کېږي بیا دا ستا لپاره جایز دی نو د دې وجې نه مونږ تقسیم علما کړی دی چې غضب ته یو مضموم یعنی بد غضب او یو چې دی هغه محمود او ممدوح یعنی ښه غضب رالو عزتمندو مسلمانانو ورونو هر کله چې دا غضب او غصه دا د انسان طبعي او خلقی او د نفس سره تړلی شی دی ته چې کله پیدا شوی نو ستا د نفس سره دا غضب تړلی دی دا غضب ورسره ملګری وي همیشه نو د دې علاج څه دی چې دا خو بې اختیاره په انسان باندې کله کله غصه غالبه کېږي غصه راځي په دغه وخت کې انسان کله حواس د لاسه ورکوي کنټرول د نفس د لاسه ورکوي شیطان پې غلبه کوي نو علاج څه شی دی نو دې بحث کې عزتمندو موږ او تاسو هغه علاج د کوو چې د غضب علاج په څه کې پکار په څه کې کېدلی شي اول دعا ده ځکه الله جل جلاله توفیق ورکوونکی سید لارې ته هدایت کوونکی خو الله دی کنه د الله په لاس کې د دنیا او د آخرت خیر دی هغه الله دی چې انسان سره مدد کوي چې ستا نفس پاک کی او د خیر نه پاک کی او د رزیل شر د رزیل خوینو نه پاک کی نو د دې وجه نه الله وای وقال ربکم ادعونی استجب لکم رب ویلی دی چې خپل حاجتونه زما نه وغواړئ زه ستاسو دعاګانې قبلوم نو انسان دی همیشه د الله نه دعا کوي غواړي دی چې الله
زما غضب په ما مه غالبه کوي، زما د غضب د وجه نه ما زما دین ته او زما ایمان ته ضرر مه رسوي، او د غضب مضموم او بد غضب نه ما ته نجات راکړي. دغسې دعاګانې د مؤمن دپاره همیشه پکار دی چې داسې دعاګانې وکړي. نو اول علاج څه شی دی؟ دعا ده. دا دعا به همیشه مؤمن کوي، الله ته به لاس په دعا وي چې الله د غضب د اضرار نه مې وساتې، د غضب د اثار نه مې وساتې، په غضب چې کوم مضموم دی بد نتیجې به مرتبېږي د هغې نه مې وساتې. نو اول علاج څه شو؟ دعا شوه. دویم علاج یې د الله ذکر همیشه کول. انسان چې همیشه ذکر کوي، د قرآن کریم قراءت کوي، سبحان الله ولا اله الا الله وایي، استغفار وایي، الله جل جلاله دې زړه ته اطمینان او سکون ورکوي. ځکه الله فرمایلی دي، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، الا بذکر الله تطمئن القلوب، د الله په ذکر سره زړونه آرام حاصلوي. اطمینان القلب آغا مؤمن ته د الله په ذکر باندې ملاویږي. نو ذاکر انسان، عابد انسان، تلاوت د قرآن کریم باندې همیشه لازمه ملازمه کوونکی انسان، هغه د غضب او د اثار او د غضب نه محفوظ ګرځيږي. ځکه نفس مطمئن وي، نفس کنټرول وي، نفس د اختیار نه وتلی بیا نه وي. نو لازمه ده چې مؤمن همیشه د خپل زندگی برخه وګرځي، یو ورده وګرځي، یو وظیفه وګرځي چې د ورځې څه حصه د قرآن کریم تلاوت کړي. د هر مونځ نه وروسته چې کوم مسنون اذکار دی هغه پرې نه دي، او چې کله موقع ورته ملاویږي، خالي ټیم ورته ملاویږي، په هغې کې الله یاد کړي. ځکه دا ذکر دا داسې یو عبادت ته عزتمندو چې نه وقت سره تعلق لري، نه فارغ ټیم غواړي، خو انسان ژبه ده، لا یزالو لسانک راتبا بذکر الله، او ذکر ته الله ډیر زیات ترغیب ورکوي. وذکر ربک فی نفسک، وذکر بار بار، وذکر الله ذکرا کثیرا، والذاکرین الله کثیرا والذاکرات، فاذکرونی اذکرهم. قرآن کریم نصوص دینه ډک دی فضیلت په باره د ذکر کې، د الله هغه په احادیثو کې بشماره دی. ځکه چې فایده یې ډیره غټه ده، نفس ورسره پاکیږي، زړه ورسره پاکیږي، زړه ورسره مضبوطیږي، هغه غضبونه او غصې چې انسان باندې غلبه کوي هغه کمیږي. نو ځکه مؤمن باید همیشه د ذکر صفت په ځان کې جاری وساتي، الله یاد کړي، د الله په نومونو، د الله په صفتونو باندې، او په هغه الفاظو باندې د الله ذکر وکړي چې کوم په شریعت کې وارد وي، په هغه طریقه باندې د الله ذکر وکړي چې نبی صلی الله علیه وسلم څنګه الله یادولو، سبحان الله، الحمدلله، الله اکبر، لا اله الا الله، استغفر الله، یا نور ادعیه او د اذکارو چې کوم کتابونه دي او په تفسیر سره هغې ته توجه کول پکار دي. د هر موقع دپاره په شریعت کې خاص اذکار وارد دي چې وده کېږه کومه ذکر وکوي، چې کله د خوب نه پاڅېږه څه ذکر وکوي، چې کله مسجد ته ځې کم ذکر وکوي، کله مسجد نه راوځه کم ذکر وکوي، د مونځ نه وروسته به کم ذکر کوي، او دغه شانتي داسې حالت نشته غالبا چې د هغې په باره کې څه خاص ذکر د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه وارد نه وي. نو خصوصا د خاص خاص اذکار چې د خاص مواضعو او خاصو اوقات سره تعلق لري، د دې خو باید انسان ډیر لحاظ کړی وي او ډیر هغه د خپل ژوند برخه ګرځولې وي چې د دغې غضب د اثارو نه او د هغې نه محفوظ شي، نفس مطمئن شي. ځکه یا ایتها النفس المطمئنه ارجعی الى ربک راضیه مرضیه، کله چې نفس دې مطمئن شو نو الله درته خطاب کوي د قیامت په ورځ باندې چې خپل رب ته راضا، د الله میلمه، الله ستا نه راضي دی، ته به راضي کړی شي د الله د طرف نه. خو درېیم سبب عزتمندو د غصې د ختمولو او د مضموم غضب علاج، هغه نصوص یادول او د هغې مذاکره کول چې هغه په ترغیب د تیرولو د غصې کې دي، او په ترغیب د دې کې دي چې مؤمن باید د غصې نه لرې وي، هغه بار بار یادول، هغې ته توجه کول دي. لکه هغې کې خو ډېر نصوص راغلی دي،
انس رضی اللہ عنہ روایت تے چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل من کظم غیظا وهو قادر على ان ينفذه دعاه الله سبحانه على رؤوس الخلائق حتى يخيره من الحور العين يزوجه منها ما شاء. سمر لوی فضیلت تے امام ترمذی راوڑے دے او امام البانی حدیث تے صحیح ویلی دی نامناسب لفظ تا مخ کیو کاراوا یو داسې کار یې وکړه چې ستا د غصې سبب شو، خو ته په هغه زورور یې، هغه غصه خپل په هغه باندې په خپل خوله یا په لاس سړولی شي، د هغې سره سره دی قادر دی بیا هم غصه تېره کړه، لکه څنګه چې د صحابهو طریقه وه. نو الله به د خلکو په سر کې راوغواړي، د ټول مخلوق په منځ کې به دی د ټولو نه وړاندې په دې سر کې راوغواړي او ورته وبه وایي چې دا غټو او ښایسته سترګو والا حورې دي ستا په خدمت کې، کومې چې د خوښې دي دا ستا دي. یوزوجه منها ما شاء، څومره چې د خوښې دي وای، هر یوه او هر څومره چې د خوښې دي بې شماره دي، هېڅ کمی په د حورو په جنت کې نشته. نو ګوره، موږ او تاسو ته مسلمانانو ورونو دا معمولی ښکاري، او لیکن په شریعت کې د دې ډېر زیات اهمیت دی چې غصه تېرول، معافی کول، ځکه قرآن کې هسې عبس د مؤمنانو په صفت کې نه دي ذکر کړي چې والکاظمین الغیظ والعارفین الناس، یا خذ العفو وامر بالعرف واعرض عن الجاهلین، داسې معمولی نه ده، یو فضیلت لري. ځکه دا نصوص، هغه نصوص یادول او د هغې مذاکره کول چې په هغې کې مذمت د غصې او د غصې د تېرولو او د معاف کولو ترغیبي، دا فایده رسوي. ځکه وذکر فان الذکرا تنفع المؤمنین، الله فرمایي چې بیان او تذکیر ور یادوه، د نصیحت خبرې کوه، دا مؤمن ته فایده رسوي. د بل نه اوره، خپله یې یادوه، هغه نصوص ګوره چې په هغې کې تا ته د معافۍ ترغیب دی او د غصې نه کولو امر دی. څلورم علاج د بد غصې عزتمندو دا دی چې التعوذ من الشیطان، د شیطان نه پناه غوښتل دي. څلورم علاج دا دی چې مؤمن باید د شیطان نه پناه وغواړي. امام بخاری او امام مسلم دوانو په خپل صحیحینو کې نقل کړی دي، سلیمان ابن سرد وای وای استب رجلان عند النبی صلی الله علیه وسلم فغضب احدهما فاشتد غضبه، یو سړی ډیر زیات غصه شو، دوه کسانو یو بل ته بد الفاظ وویل، سب او شتم او کنځلې کولې، او دا یو ډیر زیات غصه شو، غصه ډیره سخته شوه، حتی انتفخ وجهه، انتفق وجهه، چې راپورته شو، مخ یې سور شو، راوپړسېده، وتغیر، او رنګ یې بدل شو، ځکه دغه انسان چې کله غصه شي حالت یې بدل شي. فقال النبی صلی الله علیه وسلم انی لاعلم کلمة، و ماته یو کلام، یو ذکر معلوم دی، یو کلام معلوم دی، لو قالها لذهب عنه الذي یجد، که دی دا ووایي، هغه حالت چې دی ویني او دی محسوس کوي او دی په ده راغلی دی او غصه پرې راغالبه شوې ده او د کنټرول نه د ګیر نه وتلی دی او نه ټینګیږي او په یو په دوو په دریو رانیولی دی او دی زورونه کوي او کنزل کوي، بدویل کوي، او په هېڅ چې باندې غصه نه کمیږي، نو که دی دا ووایي نو دا حالت به تېنه ځي. فانطلق الیه الرجل فاخبره بقول النبی صلی الله علیه وسلم، هغه سړی ورته ورغی، خبر یې ورته ورکوي چې نبی علیه السلام وایي چې داسې یو کلمه ده چې که چېرته دی ووایي نو دغه حالت ځي. وقال، هغه کلمه څه شی ده؟ والتعوذ بالله من الشیطان، ول د شیطان نه پناه وغواړه. یعنی کله چې دغسې غصه انسان پوه شو په ځان باندې چې ما باندې غالبه شوه، نو ودې وایي چې اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. کله چې د سړي ته هغه بل کس خبر ورکړ چې پیغمبر د الله داسې درته وایي، هغه څه وویل بدبخته، ول اترا بی بأس او مجنون انا، اوس ته دا وینه چې ما باندې څه تکلیف دی، لیونه یمه، ویل چې پیریان نه باندې راغلی، شیطان نه باندې راغلی، زه به اعوذ بالله وایم، اذهب، زه لاړ شوی دی. نو دا بدبختي دغه انسان وه. نو دا اوس شیطان سره بله لاره ده، یو بل جال دی د شیطان سره چې دا بدبخته انسان لره نه پرېږدي داسې یو کار ته چې د ده دا غصه پرې ختمه شي.
او د ده دا ګناه پرې راسپکه شي، دې ته هم نه پرېږدي. چې کله یو چا ته غصه ورغلې وي او دغسې بد حالت سره مخ شوی وي او ته به طور نصیحت ورته ورځې، نو تا ته وایي چې زه لاړ شه، ما ته مه راځه او ما ته نصیحت مه کوه او زما خلاصون مه کوه او زه څه لیونی خو نه یم او زه په حال یم او زه په خپل ځان خپله پوهېږم. پوهېږې چې دا لیونی دی، دا بدحاله دی او شیطان دوکه کړی دی، ځکه چې علاج یې پیغمبر ښودلی دی او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه بل هیڅوک د هیڅ کار په علاج ښه نه پوهېږي. او هغه د الله وحی کړې ده چې اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ویلو سره دغه حالت د ده بدلېږي، دغه غصه د ده کمیږي او دغه رنګ د ده چې تغییر کړی دی او غصه شوی دی او د کنټرول نه وتلی دی، د دې یوازنی علاج دا دی چې الله څنګه ښودلی دی په هغې باندې دغه انسان عمل وکړي. که دا مؤمن وي نو دا مؤمن خو پیغمبران صحابه کرام و مؤمنان چې هم زور ورسره و هم طاقت ورسره و هم یې غلبه لرله هم یې قدرت لره چې یو چا ته غصه شوی وای نو هغه غصه سرته رسولی وای. امیر د ټولو مؤمنانو به و لکه عمر رضی الله عنه چې کله یو چا ته غصه سره دی نه چې هغه پرې تجاوز کړی و، نو بس چې کله آیات ورته صحابي ووایي کان وقافا لکتاب الله، او دا څوک چې د الله کتاب ته نه ودرېږي نو هغه بیا خپل ځان ته ضرر رسوي، د ده دا غصه بیا مضمومه ده، بده ده او ضرر به ورته رسوي. اعاذنا الله منه. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم.